ये बस अफगानिस्तान बॉर्डर तो नजदीक। مالا ما عرفش تاخر أوي. لا اخي كولاو ګورته ډېر پکټ هایټ دی ها تړي باندې سر چولې یار دا دې ګره اور راشه دې سي دې لاندې ور پرې نور دې اره کا غره سوې منډو يې لاړ بګي کم دا کم دا کم دا کم دا لاړ هغه لاندې ورننه څنګه چې دې تا تخري نه نه ښکاري وزو حسین وینې غم مته وای دا غدل دې غرا وسته غواړي کاو بوټ اره کې دې کې اپتا وړې ته برس کیږي دې کې آو خراب کړې پر دې کې کس ښه کړې نو آ دې ما مړل دې په پرس کیږي دې څه پوي چې اره دغه وا ټول په یو ځای مخبره جوړ کړو سمړی دل لخه کړی مړلو.